se pătă la eu, zetă să le rășii. Nu dai atent de vine, habar mă de... Da, de hera, nu dau habar, zice, bă, dacă pur se va nechini, da, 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 nu, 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 اختیارات ملي او شو صبحي پخپل خو باندې ودرېږي صبحي پخپل وسایل باندې ودرېږي مونږ چې دلته کې دا غوښته چې خپل خار او خپل اختیار مونږ دا غوښته د دې لپاره غوښته چې خپل صبح خپل خپل اختیارات ور ورکړي پاتل سم پر ترمیم کې دادي پاتل سم ترمیم کوم ته دلته بندیات مونږ ترغلي دي دلته مونږ ته سیات راغلي دي دلته مونږ ته تعلیم راغلي دي سمره د افسوس خبره ده د شرم خبره ده چې وفاقي وزیر شفقت محمود په تعلیم کې ګوتې وي د وفاق نمائنده ده د څه کار دی چې زما په صبح کې ګوتې وي د دې ته پوس خو چې کوم د دې خبره خو چې مونږ کوو سردار خان به د دې په صبح اسمبلی کې د دې لپاره به قانون سازي کوي چې دا د صبح معامله ده په دې باندې شاباس نه ده کړی وای وروره دا هغه ځای نه اطلاع راغله وای وروره څومره طالب علمان چې دي په ټول پاکستان کې وای دا پروموټ کوي وای وای دا پروموټ کوي آنلاین کلاسونه شروع کړي د آنلاین کلاسونه مونږ بھرپور مخالفت په دې وجه باندې کوو چې نن تاسو کتل چې زمونږ په سواد کې دا دیهاتي علاقې چې کوم دي په هغه کې د انټرنیټ سهولت هلته کوي وروسته ورځ روزانه هلته مونږ ته خرابېږي د پی ټي سل مونږ ته خرابېږي پی ټي سل ولته مونږ مینتونه کوو دا ولې د تعلیم سره مزاق کوو د دې نه خو تاسو هغه طبقاتي نظامي تعلیم ته جوړ کړو طبقاتي نظامي تعلیم مو ته جوړ کړو چې د مالدار بچی به تعلیم کوي او د غریب بچی به تعلیم نه کوي نن یو غریب سړی خپل زوی له موبایل نشي اخیستی خپل زوی له لپټاپ نشي اخیستی نو چې هغه لپټاپ سهولت نشي ورکولی هغې ته د لوډینګ هغه بیلنس هغه سهولت ورته نشي کولی نو په دیهاتي علاقو کې به تعلیم څنګه وشي دا د تعلیم سره خالص مذاق شوی دی مونږ دا مطالبه کوو چې دا ایسوپیس د تحته لاندې په ټول پښتونخوا وطن کې د تعلیمي ادارې مکمل ته ورباندې کولاو شي ځکه چې کولاو شي چې د خبره د قومي اسمبلۍ اجلاس یو د قومي اسمبلۍ په اجلاس کې هغه سپیکر زړه ستړی شو هغه په ایسوپیس باندې هغو عمل درآمد نه کوو چې هغه هلته مونږ له قانون سازي کوي هغه زمونږ دپاره هلته ناست دي او د بار بار به ورته وي د یو بل نوي جدوه جدا کښېنه وي هغو هلته کې په دې باندې عمل درآمد نه کوو دا خو غریب خلک دی خواریخت خلک دی نن تاسو وګورئ جاریمار تاسو نن وګورئ نن د رشکي د ډرایور حال تاسو وګورئ نن د بل یو سپید پوش حال تاسو وګورئ چې څه نمونه مشکلات دي بل طرف ته دا کوم ایسوپیز او کوم د لاکډاون په واره باندې دا کوم پروګرام یې جوړ کړی دی چې جمعه هفته اتوار درې ورځې به تاسو چوکي زه به دې حیران یم چې په دې درې ورځو کې دا کرونا چې کوم وایرس دی دا په دې درې ورځو کې نه راوځي او په دې بقایا ورځو کې چې بیا دغه کېږي په دې کې بیا دغه کېږي دا څومره د افسوس خبره ده زه به دې کوم تجویز وړاندې کوم چې دا اتوار چوکي ده هدي مکمل طور باندې ختم شي دا دوه ورځې چې دي ادا به پکې نه کوي چې ورور دا د دې ټایمه پورې دا دکان کولو شو دا د دې ټایمه پورې مونږ له تر اوسه پورې حکومت چې کوم د لاکډاون یا د کرونا په واره باندې کوم اقدام کړی دی مونږ یې باقاعده طور باندې بھرپور ملګرتیا کړې ده مونږ پرې عمل درآمد کړی دی خو چې دا قوم کومه حقیقي خبره راغلې ده په هغې باندې هېچا عمل درآمد نه دی کړی دا قوم یې داسې بېیارو مددګار پرېښودی دی نن زمونږ هغه ممبران چې کومو ممبرانو دلته کې وټونه اگستې د اسمبلیان غتلې دي هغه ممبران صاحبان چې دي هغه نن مکمل طور باندې ځان په کور کې دغه کړی دی بند کړی دی او دا بهر ته راوتونه دي زمونږ د ټولو سیاسي پارټیانو دا ذمهداري جوړېږي زمونږ د بازار صدر صاحب نه دی راغلی نو زه د بازار هم د تاجر برادرۍ د نماینده په حیثیت هم خبره کوم چې د هغه خلاف هغو کوم اقدام کړی او د سوات انتظامیې چې په هغه پسې پروژه کې درې څلور پنځه ډاکټرانې پسې راوستې چې مونږ ستا خلاف د تین ایم پی او د سول ایم پی او خلاف موږ ستاسو کار راوي څنګه چې مې خبره وکړه څوک چې خبره کوي وایي د تین ایم پی او دا موږ چې دلته نفس کېدی شي موږ د دې ځای نه ځو وایي چې ورور تاسو دلته کې خبرې په موږ پسې کړي دي بل د سوات ټوټل اسوسیشن اجلاس یو شو په هغې کوم موږ دا مجلس خود دا خود او د دې خلکو د هوټلو خبره کوله چې زموږ سره په سوات کې نن سبا زموږ سره یو سهولت دی چې هغه د هوټل انډسټري ده چې دغه د هوټل انډسټري چې کوم دغه بالکل د تبایا سره مخامخ شو چې اتا نیم سو هوټلې وي د هغې تاسو حال نشر ولیدو چې دا 2000 کال چې دای باقاعده طور باندې د ټوریزم سالي ګرځول چې دلته په بهترین د بار نه بخنه کرځي هغه زموږ سره دانه مونږ پښاړه او د سوار د سړکونو خبره نونو کې خو د پلونو خبره کې خو دا نو مونږ ټول له پکارداري به سیتی د سیاسي کارکونانو د سیاسي پارټیانو چې د دې خبرو لپاره کم از کم راوندې دل پکار دي کډې رغن نه جوړول پکار لګ لګ مرګري پکار دي چې مونږ دا منګوري خار هر چوک کې مونږ کېناستې شو په ګرین چوک کې پکار دي چې مونږ درنه غونډه جوړو کو په نشاد چوک کې مونږ درنه جوړو کو په سوراب خان چوک کې مونږ درنه جوړو کو هم په کورو من طریقه بیا که په کورو من طریقه باندې زمو مشکلات او زمو د مسایل حل نشو بیا دا غیره لپاره په مرګري دیني سره مشوره وکړو دا غیره لپاره په باقیه تور باندې بل اواز به پورته کوو نو زه په اخر کې ستاسو بیا یو ځل شکریا ادا کوم.